روجا په کوم خلکو باندې نیول چې کوم دی الله تعالی مبکلی چې نه دي نیسي. دا کم خلک دي نو یو نابالغه ماشومان دي، کالکان او کوجینکۍ دیو ته روجې ماب دي، دا د روجې نه نیسي. یو لیونی دی چې د هغې ټول عمر لیوني او لیوني او لیوني، نو په دې خلکو باندې روجه نشته دی، په لیونو باندې دا د روجې نه چې کوم دی الله تعالی مبکلی دي. یو داسې بوډا دی او بوډۍ دی چې هغه روجه نشي نیولی، هغه ماب دی خو هغه فدیه ورکوي. یا داسې بیمار دی انسان لکه د شوګر والا یا بلډ پریشر پورته کېږي او هغې ته چې کوم دی هغه ماهر ډاکټر وایي چې ته روجه مه نیسه او ستا په روجه نیولو کې ګوره تا ستا وجود ته تکلیف دی، نقصان درته میلاویږي. نو لهذا داسې مسلمان له روجه نیول نه دي پکار، بلکې د هغې فدیه دې ورکړي، د هغې فدیه دې ورکړي. کومه ښځه چې حامله وي او دا په خپل حمل باندې لکه روجه چې نیسي خرابېږي، نو لحاظ دا د روجه نه نیسي، بیا د وروسته چې کله دا دې حمل پیدا شو، ماشوم پیدا شو، بیا د روجه ونیسي. یا کومه ښځه مرضعه ده، ماشوم له شوده ورکوي خپل بچي له، او دا بچی ورکوټی دی او مور چې کله د زنانه روجه ونیوله نو شودې په سینو کې ورک شو، هغه ماشوم وږی کېږي او خرابېږي. نو په دې صورت کې بیا دغه زنانه دپاره هم روجه نیول پکار نه ده، بلکې روجه دې ماته کړي، ماشوم دې مړی چې کله ماشوم له تینه واړه بیا د هغې نه وروسته چې کوم دی روجه ونیسي. نو محترمو د هغه کسان دي چې په دې باندې روجه د الله له طرف نه فرض نه ده، مقرر نه ده. نو لهذا او مسافر دی چې کوم سړی مسافرۍ کې لاړی، زنانه ده نارینه دی، نو سفر کې د لپاره چې کوم دی روجه ماب ده چې کله کلي ته رالی بیا دې په کلي کې روجه ونیسي او بیا خپل